واخلی د کور لوښي درې واخلی واسکټ څادر څپلی واخلی او راشئ حالاتو راګیر کړی یم د سلو سیس په 10 روپۍ واخلی په ما بیخي حد د غربت تمام دی تاسو مزه د زندګۍ واخلی په ما بیخي حد د غربت تمام دی تاسو مزه د زندګۍ واخلی ولږې اخیستی یم بچي خرڅوم ګټه زما د مجبورۍ واخلی او خانانو زه به د بچي درکمه ماله یو 2 کپه ډوډۍ واخلی خانانو زه به 2 بچي درکمه ماله یو 2 کپه ډوډۍ واخلی دا د باچا تر غوږو ورسوئ زما غزل نه یو کړی واخلی دا د باچا تر غوږو ورسوئ زما غزل نه یو کړی واخلی اباسه دا وطن به سوی ښکارېږي نو تصویر د دې نړۍ واخلی اباسه دا وطن به سوی ښکارېږي نو تصویر د دې نړۍ واخلی درد نه خالي یوه شیبه نشته ژوند په تا کې هم مزه نشته په جیب مې څه غوړ 3 دي پکې خو په جیبونو کې پیسه نشته په جیب مې څه غوړ 3 دي پکې خو په جیبونو کې پیسه نشته وچه ډوډۍ مې ځان له خرڅه کړله قلم پې وشو کتابچه نشته استاد د سکول نه بهر وویستمه ویل یې تا سره بسته نشته ویل قلم در سره بدې ښکاري لاړ شه په کور کې د بیلچه نشته ویلې قلم در سره بدې ښکاري لاړ شه په کور کې د بیلچه نشته پردی د اړیو کټاټکی راواخله د تعلیم تا سره وسله نشته پردی د اړیو کټاټکی راواخله د تعلیم تا سره وسله نشته وشي او مړ شي ښخ شي ختمه کیسه د پښتنو بله کیسه نشته ویده د ویښ نه کړه اباسه یاره شعر کې د اوس هم تجربه نشته خواره نصیبه په قسمت چې د زندان راوځي څه نتیجه خو به د دغه امتحان راوځي او زما بچو بېګا ژړل او راته یې داسې ویل خیمه سورۍ د ورنه څاڅکي د باران راوځي درمان صاحب زما بچو بېګا ژړل او راته یې داسې ویل خیمه سورۍ د ورنه څاڅکي د باران راوځي مور مې مریضه توره شپه او دروازې ته د خان ناستې مزان کوم که چېرته دغه خان راوځي غربته ستا نه هم مننه کوم په دغې خاطر ما له لاټرۍ غوندې یارانو کې ماران راوځي غربته ستا نه هم مننه کوم په دغې خاطر ما له لاټرۍ غوندې یارانو کې ماران راوځي د فحاشۍ دپاره یې دومره تجربې کړي دي چې روغ سړی هم ښار ته لاړ شي ورنه وران راوځي اباسه ستا د دې غزل نه اوس معلومه شوله د مرغه ژالې نه متل دی چې مرغان راوځي زما د زړه ټوکړه او زما ځان حلالوي درمان صاحب زما د زړه ټوکړه او زما ځان حلالوي د ګل په شان بچې مې ظالمان حلالوي زما د شاباسۍ څوک دی یو پلار او بس لاړ نور خلک مې قسم دی په ایمان حلالوي زما د شاباسۍ څوک دی یو پلار او بس لاړ نور خلک مې قسم دی په ایمان حلالوي او ګیله ځکه راځي خدایه زما بچی نه هر دی او چې خان بچي له سر کلی په سان حلالوي ګیله ځکه راځي خدایه زما بچی نه هر دی چې خان بچي له سر کلی په سان حلالوي او بچي اختر کومه دی اختر خو لا سبا دی نو پلاره خلک ولې بیا خان حلالوي بچي اختر کومه دی اختر خو لا سبا دی نو پلاره خلک ولې بیا خان حلالوي او ډوډۍ چې کله نه وي بچی دی باندې دوکه کم بلا راغله ویده شه ماشومان حلالوي دروان صاحب ډوډۍ چې کله نه وي بچی دی باندې دوکه کم بلا راغله ویده شه ماشومان حلالوي اباسه د انسان روح دی بوتانو ته خدای ورکي په دې چې مسلمان خو مسلمان حلالوي چې ای زموږ د کلي خانه پښتانه ولې نه پوهېږي ګرانه پښتانه د نړۍ بازار کې هر څه وخه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه ای زموږ د کلي خانه پښتانه ولې نه پوهېږي ګرانه پښتانه د نړۍ بازار کې هر څه وخه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه اشرونو نه به خلکو اخیستل ور روان به و بېشانه پښتانه اشرونو نه به خلکو اخیستل ور روان به و بېشانه پښتانه او دومره سپک شو دا نازوانه پښتانه بولی کېږي په روانه پښتانه په دښمن به مخامخ ور روان لګېدل به پکې شانه پښتانه رالویږي ډېر په ګرانه پښتانه وژل کېږي په اسانه پښتانه رالویږي ډېر په ګرانه پښتانه وژل کېږي په اسانه پښتانه ټول دې وخوړل مړېږي او که نه زما افغانستانه پښتانه درمان صاحب ټول دې وخوړل مړېږي او که نه زما افغانستانه پښتانه ښه پوهېږي نه ړانده دي نه کاڼه خو خر شوي دي جانانه پښتانه ښه پوهېږي نه ړانده دي نه کاڼه خو خر شوي دي جانانه پښتانه شاته پاتې شو خبرې او که نه باچا خانه پښتانه شاته پاتې شو خبرې او که نه باچا خانه پښتانه ګل کېدو له لږه پرېږده دا غوټۍ رژوي څه له خزانه پښتانه که په یو ټغر اباسه شي راټول مات به نه شي پهلوانه پښتانه
او که لږ غیرت پیدا کړي ننګ پیدا کړي درمان صاحب که لږ غیرت پیدا کړي ننګ پیدا کړي د پښتون توره به بیا شړنګ پیدا کړي انګریز به مات کړي که بیا دغه خاوره د باچا خان غوندې ملنګ پیدا کړي انګریز به مات کړي که بیا دغه خاوره د باچا خان غوندې ملنګ پیدا کړي ما چېرته یوسئ د خیبر غرونو ته د شاعري مې نوی رنګ پیدا کړي درمان صاحب ما چېرته یوسئ د خیبر غرونو ته چې شاعري مې نوی رنګ پیدا کړي او دا بعضې زړونه پښتنو خویندو ته لکه زړه اوسپنه زنګ پیدا کړي دا بعضې زړونه پښتنو پیغلو ته لکه زړه اوسپنه زنګ پیدا کړي د کبر جام به یې په بله واوړي خدای به د ښکلو نه بدرنګ پیدا کړي ډېره مننه د کبر جام به یې په بله واوړي خدای به د ښکلو نه بدرنګ پیدا کړي اباسه نن که د باروتو بوی دی سبا به داسې ملونګ پیدا کړي او د ځمکې نه هر څوک څه مخ په بره ګرځېدل یوازې پښتانه و بې هنره ګرځېدل هغوی چې نن د سیالو سره سیال دي ته خبرې هغوی به څو ورځې په نهره ګرځېدل په خپله یې ځانونه د ګیدل خوراک ته جوړ کړل مرغان چې په ځنګل کې بې وزره ګرځېدل په خپله یې ځانونه د ګیدړ خوراک ته جوړ کړل مرغان چې په ځنګل کې بې وزره ګرځېدل یو ورور دلته د بل ورور وینو څکلو ته تیار و نو خود به دغه خلک در په دره ګرځېدل نړۍ د پرمختګ په لور روانه وه باسه حیران یم چې دوی څنګه ناخبره ګرځېدل دغه څو شعرونه دي چې د ورېځو سوال مې کړی و باران ورسره راغی او ریباد مې ورلېږلی و جانان ورسره راغی د ورېځو سوال مې کړی و باران ورسره راغی ریبار مې ورلېږلی و جانان ورسره راغی و جنت جنت موسم و د سحر نه پوهېدمه لونګ لونګ خوشبو و ګلستان ورسره راغی او د کلي ماشومانو یو دم چغې کړې ویلې خوبونه د رښتیا شو په ایمان ورسره راغی او درمان صاحب لمده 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 و د یخنۍ نه رپېدله راغاړې ورته ما باندې لړزان ورسره راغی لمده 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 و د یخنۍ نه رپېدله راغاړې ورته ما باندې لړزان ورسره راغی اباسه یا سپوږمۍ د څوارلسمې خواله راغله اباسه یا خو ستوری د اسمان ورسره راغی خبرې دې راټولې کړې غزل دې ورنه جوړ کړو درمان صاحب خبرې دې راټولې کړې غزل دې ورنه جوړ کړو ما ومنل یاره څه په چل دې ورنه جوړ کړو او خواږه خواږه لفظونه دې په نوي خیال کې راوړو کمال دې وکړو څومره ول په ول دې ورنه جوړ کړو خواږه خواږه لفظونه دې په نوي خیال کې راوړو کمال دې وکړو څومره ول په ول دې ورنه جوړ کړو او ما ټوله ورځ ویښتو کې ګومنځ ښکته پورته وړله تا صرف ګوتې ورډولې وربل دې ورنه جوړ کړو ما ټوله ورځ ویښتو کې ګومنځ ښکته پورته وړله تا صرف ګوتې ورډولې وربل دې ورنه جوړ کړو د زړه په غلا مې څو ځلې خپل زړه له سزا ورکړه خو بیا دې هم مجبوره کړو غل دې ورنه جوړ کړو د زړه په غلا مې څو ځلې خپل زړه له سزا ورکړه خو بیا دې هم مجبوره کړو غل دې ورنه جوړ کړو زموږ د ژوند هغه تصویر چې نه پوره کېدلو هنر ته مې ستا پام دی مکمل دې ورنه جوړ کړو زموږ د ژوند هغه تصویر چې نه پوره کېدلو هنر ته مې ستا پام دی مکمل دې ورنه جوړ کړو اباسه ستا لاسونه نه وو زه خوب زنګولم په ښه دې خپله کت کړله سنګل دې ورنه جوړ کړو چې د ګلۍ که د باران شور دی کوټه کې ناست یم ښه وران شور دی بهر وتی نشم ساړه مې کېږي خدای خبر کوم ځای کې روان شور دی هلته به هر باد او باران غوسه دي دلته زما او د جانان شور دی هلته به هر باد او باران غوسه دي دلته زما او د جانان شور دی یریږه مه نه دنیا نه ورانېږي ستا په غوږونو کې قربان شور دی په درمڅه کې برېښنا پړک پړک کوي تندر غورځېږي د اسمان شور دی زموږ د خټو جوړه شوې کوټه اباسه دې له په تاوان شور دی چې مور ورته وایي هر وخت مخوره دا چڼې لوري ګینې د دې ځای نه دې ولم په پڼې لوري او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې یو کپ خوراله راکړه د مڼې لوري دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې یو کپ خوراله راکړه د مڼې لوري او زه درله ویمه چې راجوخته شی او غاړه راکړه او تا راله جام لاس کې نیولی د کڼې لوري او دنیا که سل وارې ورانېږي مړه ورانه دي کې زما د زړه دنیا دې نه ورانې ودانه دي کې او موږ د اسلام نه خبره پښتو خوړلو هغه دې ډمه وي خو ما باندې تاوانه دي کې موږ د اسلام نه خبره پښتو خوړلو هغه دې ډمه وي خو ما باندې تاوانه دي کې او هغه دې نوره د بلۍ خطوله نه پرېږدي څوک هغه دې کور کې چېرته کښېنی بندیوانه دي کې دغه یو شعر چاته ډالی دی چې د مجرد سیلاب راولی زمونږ کلي ته دلته ودونه بیخي سخت دي لږ اسانه دي کې او د جنۍ پلار ویله باز دې پسې خپله راشي لاس نه دې ونیسي او ځان سره روانه دي کې رایت شوی بیخي بې اندازې یاره زه درشم که ته دلته راځې او ستا غزل مې پې لیکلی د لرګي ده دغه نښه ده زموږ د دروازې تا پسې مې خوب کې دومره چغې کړي اوس مې هم کوي غوږونه انګازې
تا پسې مې خوب کې دومره چغې کړي اوس مې هم کوي غوږونه انګازې نوره تا پسې مړه کېږم ښه نه یم بینوا به ورې اعلان د جنازې او خیر دی نور د دې بمونو ښار ته مه ځه ډېرې شوي د مرګونو اوازې په ژوندوني که راځې عباسه راشه بیا مې مه ژاړه د قبر په خازې درمان صاحب غزل چې ښکلي په خپل حسن غرور کوي دغه نمرنګ خو یې ضرور کوي او ښکلو مې زړه داسې لمبه لمبه کړو لکه لمبې چې بل تنور کوي ښکلو مې زړه داسې لمبه لمبه کړو لکه لمبې چې بل تنور کوي زما د زړه د کلي خانه ای هی څوک دومره ظلم په مزدور کوي او هغه دې دومره کبر نه کوي نور لږ ډېر تپوس دې د رنځور کوي عباسه هغه بوټی وچ شو درنه تا چې ویل څه کالي انګور کوي ځمکې نه مې پورته که لږ پاس مې کا بیاره کې اوبه وڅکه ګیلاس مې کا او مه مې غورځوه جانانه مات بشم ستا د لاس بنګړی مه په لاس مې کا زه تورو تیارو کې بندیوان یمه دا ثواب خو ګټه را خلاص مې کا او ته خوراک ته جوړی ای سرې مڼې ما خوراک ته جوړ که اناناس مې کا او ژوند دې ټول زما په نامه ولیکه لرې که تنها رانه آباس مې کا او سترګې دې پټې که سینه باندې دې لاس کېده یو ورنه لاندې که بل ور باندې پاس کېده د ښکلو چم دی اکثر دلته کې ورکېږي زړونه زما تصویر واخله او زړه باندې خاص کېده زموږ د زړونو ټانکې مشله د مرګ خطر دی د خدای خاطرو که رقیبه دا په لاس کېده او مور در نظر شراته نن څه تږې تږې ښکارې زما په لپو اوبه اوس که دا ګیلاس کېده مور در نظر شراته نن څه تږې تږې ښکارې زما په لپو اوبه اوس که دا ګیلاس کېده ریباره ورشه یار ته ووایه جانان ویل چې تنخایي ختمه کو نوم په ځان عباس کېده غربته لږ مې پرېږده دا وختونه محترم دي دا لاس کتاب له جوړ دی او دا ګوتې د قلم دي غربته لږ مې پرېږده دا وختونه محترم دي دا لاس کتاب له جوړ دی او دا ګوتې د قلم دي ټوپکه د دې تېر عمر حساب را سره وکړه تا څه کړي ته ووایه ستا کوم کارونه سم دي زه هم امن پرست یم ته هم په وطن مړې بیا ولې دا د وینو سیلابونه چم په چم دي منم د اختر شپه ده خو قربان نه داسې نه ده دا چغې چې دي دا د خوشحالۍ نه دي د غم دي منم د اختر شپه ده خو قربان نه داسې نه ده دا چغې چې دي دا د خوشحالۍ نه دي د غم دي عباسه زه به سر څه سلامت وساتم دلته جنګ ښه ډېر زیږولي خو دا من به چې کم دي د مختار صاحب غزل دی چې ژوند که په ما هر څومره ګران تېرېږي خو دومره ده چې په ارمان تېرېږي او په دغه لاره کې زه ځکه کښېنم په دغه لاره مې جانان تېرېږي په دغه لاره کې زه ځکه کښېنم په دغه لاره مې جانان تېرېږي زه په ځان نه یم چې بېتابه شم خو یاره تا باندې دوران تېرېږي زه په ځان نه یم چې بېتابه شم خو یاره تا باندې دوران تېرېږي لیونی تا دې رب خوشحاله ساتي خیر دی که ما باندې خفګان تېرېږي د مکرم مختار غزل ته راځي که په هوا باندې مرغان تېرېږي دا زما د مشر